چې وی د عمران خان پارٹی ترالی په منګرانه د عمران خان پارٹی ترالی په منګرانه په خیر علی کامرانه په خیر علی کامرانه په خیر علی کامرانه منګ تا تر کلی کو په دوار لا سو ګور سلام د تر سړې کو چې ته زمنګ سره یې منګ پتا باندې برې کو په خیر علی کامرانه منګ تا تر کلی کو په دوار لا سو ګور سلام د تر سړې کو چې ته زمنګ سره یې منګ پتا باندې برې کو تو خو زمنګ غدرن میلمې زمنګ زانه په خیر علی کامرانه په خیر علی کامرانه او په هر علی کامرانه ته سره د خپل مرګرو منګه به عمل کوستا په هر رنګ خبرو هر قدم دی ګل شپه هر لور د ته ګل کرو او دا ځل منبر به جوړو منګه داستانه په خیر علی کامرانه په خیر علی کامرانه منګه ټول مرګری پتا غټه خوشحالي کو په بوله یې کزان ته منګه تا ته مبارکي کو داستا په دی راتو به پار مې پل منګه خادي کو منګ ټول مرګری پتا غټه خوشحالي کو قبول یې کزان ته منګ تا ته مبارکي کو داستا په دی راتو به پار مې پل منګ خادي کو د غیر غما زړګې دی وچو د خفقانه په خیر علی کامرانه په خیر علی کامرانه زما تپوس کو سو کوي چې غرضو د بنج کړي يم نوم می فیض الحق ته په زړګي اره اره يم د ژوند مزه منشته نه د دین د اغه يم زما تپوس کو سو کوي چې غرضو د بنج کړي يم نوم می فیض الحق ته په زړګي اره اره يم د ژوند مزه منشته نه د دین د اغه يم آسي په ځنې سات کې شین شم د خندانه په خیر علی کامرانه په خیر علی کامرانه.